انت هم ما د زویا دلته راسه. بابا څه دی ویلي؟ زویا ما ویلي د همسایګانو کره ورسه، ورته دا یوه ډبه خو د شلومبو را ډکه کړه. سمه ده. زویا ډبه دې ولې خالي راخیستې ده؟ بابا هغه ویل زه بیا د ټکټر په ټینکۍ کې پیسه راستوم. بابا ته خو نو اوس مړ کېږې. وو زویا بابا آخري وصیت یې کوه. پارو ته ختلی وم پارو چې چلیږم، تاسې څه کوئ؟ راخیزئ نه راخیزئ؟ څه کوئ څه نه کوئ؟ محمد زویا ته ورشه، زویا ته باندې وګوره باران شروع ده که نه ده. یا یا بابا باران نه دی شروع، دلته اوس پښې تېره سوه، ما لاس پې تېر کړو، هغه وچوه. دین محمد ته سي د زمري زوی، زمری سي دی هغه زه یمه. ولا بابا ما دې په سکول کې مو ویلي ولې ته ما د سړي زوی ولاکه ښکاره کېږې. یار نظر محمد دا د سانډو رشته وسه ته وایي. دا ودا ته وایي چې دوه بې وکوپه کسان نوکري باندې ولګېږي، تر ګېټه اعلانه یې بولي، دا خو یې بېرته راواپس کړي. دا د سانډو رشته ویل کېږي. یار نظر محمد دا بل زموږ په کاروبار کې ډېر غټ تاوان وکړی. هغه څنګه؟ یار دوه کنټینران چې مې د لیمبوګانو غ راغوښتې ول، هغه دواړه تر وو وختل. څومره قسمت خراب دی یار. هلکه ته بیا په اسکول کې پیل سولې؟ او که بابا. ولې؟ نو خو ستا کې باید دا د بل کال لپاره به کتابونه نوي نه راخلې. دا ویډیو دغه هلکانو دپاره ده چې دوی وایي د انجونې سي دي دا به پیسو پسې مرې. ښه درته پته هم ده، نو بیا پیسې ولې نه ګټئ؟ یار نظر محمده پر یوه لکړه باندې لس کوتران ناست دي. دانه کوتران والوتل، دا یو کوتر وسم پر ناست. دا بیا ولې دانه والوتل؟ دا یو بیا ولې ناست؟ یاره دا یو کوتر مډې خراب دی، ته پورته سه، ته به م یو کار وزګار لرې چې دلته پالتو نه. دین محمده ته ورسه یو ګیلاس اوبه راوړه. په 2010 کې پر یولسمه میاشت پر دو تاریخ او په 12 بجې 12 سکنډه کم ما تا ته ویل ما له یو ګیلاس اوبه راواخه، تا نه راواخیستلې، اوس نو زما لمبر دی. السلام علیکم یارانو، دین محمد ډېره غټه کارنامه کړې ده یار، بیخي ناجایزه یې کړې ده. یو نازکه سیرلی یا علاله کړې ده. راځئ چې پوښتنه وکړو چې د دې څه ګناه وه؟ اخر د دې ګناه څه وله؟ راځئ. اشه دین محمد دا تا څنګه کارنامه وکړله چې دا سیرلی دې علاله کړله؟ ولا دا خو داسې کارنامه وسوله، دا سیرلی به ګرده شپه پیدا ما علاله کړه. نو نو نو